السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمي دي تصبح خير خير سيدا تايم أم لغل صحاب بابا تاسو لديش دا صحاب بابا لارا دا أم غم دا ويش تاسو صحاب بابا دا زيارت شرك وأم سو سيگه بدي ويلاكي دا بار زيگه چه تاسو وين دا بدي لارش منج تاسو زي صحاب بابا تن دا يو سايد طرف تدا دا غا دي يو قبرستان دي يو عام قبرستان دي دا مختي لحكم لارا چه دا صحاب بابا لارا زیارت تدالار تل تاسو مو څه بلی وي دا زګی چې تاسو یې نه دا د اوبو زګې د خیه خو بدن د ملاوی خور د سوکتګي یا بل څه دغه اندل تر اتلج تاسو دا او بس کړئ چې خیه خو به ملاویږي صفا او به تاسو ته دلته ملاویږي تاسو دلته لاړ شئ د زړه سکون خور ته ملاویږي روحاني او دغه دلته او موسم ډیر ښه یا قهوه چلیږي ځکه دلته ټولې ونې تاسو وینئ دا خلک ناستې چې دپاره ناستې چیس کې په شوخ باندې ته ناستې ښه چیس کې هر یو کس ورتلی شي چیس کړی شي بدي لا به تاسو درنه کېږئ صحاب بابا زیارت ته رامخامخ شي تاسو وینئ دا جنګلي چلیږي دل دی دا صحاب بابا قبرستان قبر دی نمخامخ چې کوم لا لګېدلې دا صحابو تاریخ دی چې پوره عرصه یې لیکلې د صحابو وکم دغه چې دی او ټولې لیکلې دا صحاب بابا قبر دی دا او دا تاسو هغه ماشومان ولاړ دي ډېر خلک راځي دلته زیارت دپاره راځي دلته سایدونو ته خلک ناست دي څوک دي پر اسکار کوي څوک تلاوت کوي څوک داسې تاسو لیدلی شي دا خلک ناست دي چا مجدین راځي ټول ناست دي ټول خلک تلاوت کوي دلته ټول شي دي دا مخامخ دا زیارت دپاره خوشاله دي اخوه طرف چې تاسو ښکارې دا دیوال چې دین اخوه د زنانو طرف دی دا طرف د سړو دی زموږ داسې چینل سبسکرایب وي تاسو ته به دا کانتي تاریخي دا به تاسو ته مخښیو اجازت راکوئ. والسلام.